Ya Qurban Dil Mama de zaman program chi de Ya Qurban de pa Ya Qurban ki zaim ka charta wala gunti sandara satapa sachar be ta dera sara sharika klanu خیر دے سو آیا دا عمر دا دغنه ری خو ز سبو کم بوډای صرف معده دے خراب دا ای به خیر دے دا یا قربان سوک چې د یار کلی تلاړ شي او چې به دې د نات راځي نو مړ دې شي نا زما د زړه ناکار رنزا او نه دې دا رشتا نه دې حال ویلی شم او د ملکنډ سر خامارا او چې دې خوړم نو خبر کړی به دې وم واه دل محمده واه اوس هم ګورې عاشقي نه دا خبره خو غلی شه بار بار مه کوه څه نشته که نه ځکه چې په مونږ باندې اوس څوک څه کوي تاسو بابی قار نه جی نو بس خپو یا خو اسی زمو د خلې نه رو باسې نو دل ما دار ته وایا کبا بهر دې څوک ملګری بل نور ملکونو کې دا غوې نومونه مسافر دي ملګری دي ستا به ډیر زیات خیال هم ساتي په سعودي عرب کې مې یو مرګره دی د ماما زوی مې دی ډیر مرګره مې دی باچا حیات ډیر زبردست کس دی او ډیر خدمتی کس دی او په دوبای کې مې یو ماما دی او سانډو مې دی امین خان نوم دی یو مې د ماما زوی دی ندیم دی ټولو ته د زړه د کومې نه سلامونه ډیره زیاته مهرباني ما وکړه دل محمد وایي چې یاره هغه اوچتی نه نور ملګرو سره ستاسو ملاقات کوو ځکه چې پروګرام ډیر زیات ښایسته روان دی او زه وایم چې دا نور هم ښایسته شي موږ سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه دی هاشر ازان هاشر ازان او د کوم ځای بټخیلی خاص د بټخیلی بټخیلی ندی موږ له سره وړي او په فریکی ځانګي کنه پیسې دې ورکړي پیسې مې ورکړي 100 روپۍ واغسته نه 100 او څو چکرې به پکې وای دوا نه نو په 100 کې دلې دا ټټوم درکو نه خدای نه درکړې تکړی په کلاس کې چې سبق وې سبا جوړېږي پوجي ها ماشاءالله فوجي به جوړېږي ډېر مننه نورو ګلالو سره ستاسو ملاقات کومه ما سره اوسه یو بل ماشوم ګلاله هم را سره دی السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه دی ذبیح الله کمال ذبیح الله کمال او دا هغه خو اذان نوم دی او جی ښه تاسو دوه بدل بدل نومونه دي او جی مینه د سره څوک ډیر زیات کوي امی که پاپا دوه سره کوي نه یو خو به ډیر زیات کوي دوه سره کوي پارک ته خو پاپا راوستی کنه او سبق هم در باندې پاپا وای نو بیا مینه سی واښ وکنه سو پراټې خوري په کور کې ساری یو یو پراټه یو زما د پاره خوره او چې هغه خوستا رور وای کنه چې زه غټ شمو سبق ویم نو پوجي به جوړیږم ته بس جوړی زبر علیم ماشاءالله لکه دوانو خ چا اسکړې دي ډیر ګلالي راغلي دي او د ګلالو سره خبرې کومه نو ختمي کینه خو دې وخت کې په دې ټالونو کې دن نه ورزمه او د دې ګلالو والد صاحب هم دلته دي دوی سره هم یو څو خبرې اترې کوو ځکه زمون پښتانه چي دي هغه ډیر زیات ټیلنټډ قوم دی السلام علیکم وعلیکم السلام نوم هم صدې جی او د کمزې سره تعلق ساتي کمال حسین منم دی جی او بڑخیل سره تعلق ساتم ماشاءالله یو زوی په نوم کې مزان دی او په بل کې کمال دی چې دا وجه صدا بس دا کور خبرې دي نو خو ماشاءالله لکه یو بابینوم کې خو دی یو تاسو نه مور بلر بابا باندې خجی
کار څه کوي میډیسن کار کوي میډیسن سٹور نه ماشاءالله نو ټول پښتونخوا کې ګرځي کنه صرف ملکن ډیویژن کې نه خپل برخلې کې شاپ دی میډیکل شاپ دی جالوانانو پارک نه علاوه نور پارکونو ته نور د ټور زیته ځي او جزو امن څومره دی ښه زبردست خلک ډیر راځي ډیر راځي ښه زبردست کې لرو برنا بالکل راځي دا پنجاب ناراضي اسلام آباد هر طرف نه خلک راځي دلته سر دوستان ملګری دي وینو د زلن ټي وي په شیشه باندې ما او تا دی وخت ټول مسافر ګوري بالکل ټول یاران دوستان ته السلام علیکم او الله دې خاد او بد لري او تاسو هم ډیر شکریا چې تاسو دلته راغلي او پارک ته د ټي وي سکرین باندې خلکو ته ښکار کوم ډیره زیاته مهرباني ډیره مهرباني دا جی دا پارک یو بل ملګری هم ولاړ دی او د سره یو دوه خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام اخوا به ګورو جی دی وخت زکه چې ما او تاسو ټوله دنیا ګوري او بیا د زلن ټي وي په شیشه باندې مسافرم ناستې ستا کلیوالم ناستې نوم دې څه دی او تعلق کوم ځای سره ساتئ زما امیر نوم دی او چار سدې سره تعلق ساتو جی چار سده خو چار سده ده کنه هغه کې خو هغه دغم ډیر زیات مشهور دی میانو هغه ځای نه دی سردریاب سردریاب مشهور دی ولې نه بالکل نه نو هلته تاسو دا ټالونه مالونه ولې نه لګول چې د دې ځای انتخاب هم څنګه وکړو جی مونږ دې ځای خلکو خوشحالو دپاره دلته راغلیو جی ریټ هم مناسب دی او ریټ هم بالکل مناسب دی جی په کومه ورځ باندې ډیر زیات خلک دلته راځي جی د جمعې په ورځ باندې ډیر خلک راځي جی او نور فیملی راځي فیملی ډې بیا خالی نه زیارت پوری جی هغه کې لکه دا مرد حضرات چې څومره دي بغیر که څوک د فیملی سره نه نو نه پرې دی تاسو او جی بیا نه پرې دو فیملی سره چې کوم حضرات نو بیا مونږ فری دی جی سکیورټی تاسو به تر او سکیورټی ماشاءالله به تر شکر دی ډیر مننه ډیر زیاته مهرباني السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه جی تاسو دې پارک ته راغله او تاسو دې پارک د خپل پخپله کیمرې کې کیمرې پسترګ باندې راوغسته د عوامو ته ښه ماشاءالله موسم خو د بهار دی هر طرف ته رنگینې دي د پارک جوړ دی زموږ علاقې په دې دغه باندې جلوانانو کې خو دې د فیملی پارک باندې حضور نن پخپله ورته راغلم چېرته واړه په کور کې ماشومان تنګ شي نو چې ما وکتل په دې لیکلي دي چې فیملی پارک په دې کې ما فیملی ډیر کم لیده او میل پکې زیات دی فیملی پارک په نوم باندې ورکړې نو زما د انتظامیې ته یو ریکوست دی دغه ریا استاذ د کیمرا پسترګې ورته ښایو چې دا کیمرامین مو ښایي خیر چې په دې کې فیملی سونه دي او میل سونه دي نو دا خو انټرټینمنټ دی او خاص تر د فیملی لپاره نو زما د عوامو نم دا دغه دی چې دلته چې دا څوک راځي نو لږ معمولی احتیاط کا ټوله ارچا او زیات تر زنګ لري علاقې خلک تي لکه خار دې ډېرې جو لګرام بټخېل تاڼه ټول دې خلک تي تاسو لګ احتیاط کوئ چې فیملی د سم مشکلات نه ادریس به اداره دوی چې تاسو ډېر زیات جون چې دغه ډېر زیات بیزی دی کنه نو دله ټایم څنګه ورکوي انټرټینمنټ خو په دې دور کې چې ډېر مشکله دي خدا موسم زنګ لري علاقې نن سبا تاسو کته رنگینې ډېر خولي رنگینې دي او بیا یو غټ رنگینې دار چې دا تاسو دا کم چینل کولا شوې زنګ د پاره غټ رنگینې دادا د خیبر او د دینه پسې د پښتو دونه غټ چینل چې دی اغه دونه په خطو غمان سټیپ واغستو دا دغه کونو انټرټینمنټ خو د ژوند د پر لازم ضروری دي زنګ په علاقې په بڑخې لبانې پارکونو او پارکونو مسلاړه ختم شوه ګین د پاره دغه پاره نو دا چې د تنظیمي کړې دي عوامو مشترکه دغه دي لکه ډیر ښه یو سوچ یې کړی او ډیر ښه سټیپ یې اخیستې دي نو زه به دا ویم چې هر چا ته په کار جی دلته راشي دا د زموږ د علاقې دا رنگینې دا ښکلاګانی دا ویني او موسم ماشاءالله ډیر زبردست موسم دی تاسو ګورئ په نور علاقو باندې موسم ډیر ګرم دی خو دلته ډیر ښکلی موسم دی او زه به دا ویم چې لکه زموږ د دې علاقې د بدقسمتي دا ده چې د دې شیزونو ډیر کمې دي او ستاسو د چینل پر دغه باندې زه دا کوم چې انشاءالله د دې سره به ستاسو چینل به هم کار کوي او دا عوام متم دا خصوصي خواسته چې بس د دې پارکونو لري خپل په خپلې حفاظت کوي چې دا د دوی نه خراب نشي
د زلن ټي وی ډیرو زیاتو ګرانو کتونکو او ګرانو مسافرو چې دی وخت کې ما به د زلن ټي وی په شیشه باندې ګوري ما به ویني ما به اوري او هغه ګران مسافر چې دی وخت کې هغه به هم مونږ ګوري زه د جلوانانو پارک ترالم او دلته ما سره یو ماشوم هم ناست ده د دې سره هم یو څو خبرې اترې کو ځکه چې دا پارک یوازې د غټو نه دی نه مشرانو نه دی بلکې ماشومان مو ته ډیر زیات پمینه باندې راځي السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه دی زو یو د کم ځای لبانو را بټخیر خدا بټخیر سره تعلق ته نو دارت وای چې درونو سره راغلی دلته اج سبق پسوم کلاس کې وای په پرب کې ماشاءالله زمونږ د پښتنو بچی چې دی ناغه د ټیلنٹ نا ټیلنٹ اوس مې کوټ کوټ کې برا ہے خزوی دارت وای چې تعالی صدر زی مال نات بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ یہاں میں ان سے چہرہ ہے نہیں دا جبھی کوئی ابھی تک جن سکے نہ اور کے ان سا ہسی کوئی نہیں رت کی قدرت میں میرے آقا کبھی تجھ میں جو چاہا آپ نے مولا اور ہے سبھی تجھ نے میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ بدی کا دور تھا ہر سو جہاں لگتی کٹائی تھی فساد و ظلم سے چاروں طرف پہلی ہوائی تھی خدا کے حکم سے نہ آشنا مکی کی بستی تھی گناہ و ظلم سے چاروں طرف وحشت برستی تھی خدا کو دین کو بچوں کا کھیل سمجھتے تھے خدا کو چھوڑ کر ہر چیز کو معبود سمجھتے تھے میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ وہ اپنے ہاتھ سے ہی پتھروں کے بت بناتے تھے انہیں کی سامنے چکتے انہیں کی ہم دکھاتے تھے کسی کا نام ادا تھا کسی کو لاد کہتے تھے بلنا میں پڑے بت کو بتوں کا باپ کہتے تھے اگر لڑکی کے پیدائش کا جس گھر میں سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے جب اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم Thank you.
د یا قربان ملګرو ډیر زیات ګرانو کډونکو ګرانو دوستانو زماده خیبر پختونخوا نه بهر مسافر زماده خوږ وطن پاکستان نه بهر ډیر زیات ګرانو ملګرو پختنو پروګرام یا قربان به تاسو کتلې وی د زلن ټي وی په شیشه باندې په جلاوانانو پارکي امید دی چې دا پروګرام به تاسو ډیر زیات خوښ شوی وی ډیر خوندونه ممتي اغستی د خپل نوجوانونو زلمو شا زلمو او مشرانو سره به تاسو لید کاته کړی زکه چې ماته کم ته پوسونه وکړه غو بم تاسو ورې دی تربل پروګرام پورې خپل کوربه راج محمد زیب له خپل سینیئر کیمرامن ورک اجازه چرته چوسي خوشاله او آباد اوسي د لوی لا پامن پاکستان زنده باد زلن ټي وی پاینده باد د لا پامن